کورنۍ کې هله دوستانو خدای دې وکړي روغ او جوړ بیا سره دوستانو ژوندون له تاسو سره خبرونه دا په دې خبرونه کې موږ د میلیانو پوري ورزو دا ولې هم د ارغنده ولسوالۍ کې قرار لرم او دلته غواړم چې د میلیانو سره خبرې اترې ولرم تاسو سره مل پاتې شئ بیا هم په خیر راسه دوستانو ارغنده ولسوالۍ ته راغلم او دلته د انارو یو باغ دی او په دغه باغ کې دلته د اجسایبانو سره وینم د نن خپرونه مو د ډېره حده د داسې یو چا سره ده چې د همدغه انارو په کاروبار باندې بوخت دي په دغه تجارت باندې بوخت دي او یا هم دلته خپل جایداد لري السلام علیکم سمتر وعلیکم السلام څنګه خیرات ژوندی اوسې جوړ شي نوم دی څه محترم نوم یې نجن دی د ارغنده د شرغلبیا څخه خبرې کوم عزیز محترم دلې مو دا خپل باغ دی که بزګری باندې یا خپل د کریبان باغ مې دوستان باغ مې دی راغ ښه ډېر ښه ساس کال انار څنګه دی انار په بارک راته وایس انار خو نو خوندار ولاکه دی ډېر خلک ته ونیم کړی دی دوه بو کمه یو ډېر خلک بس مشکلات ښه یو خو د باران ووي او یو زمینی وبدي کوم یو بو توان ورسوي د باران وبو خو توان نه رسولي پیدا ورسول منګر دغه زمینی وبو چې وی دغه کمې سوځي په دا علاقه کې دا د ولې د لارې وو دا ولې د لارې کمې سوځي نو خلک نه پرسه در په دا وو انار ته څه مشکل پیدا کوي په انار کې مشکل څه شي پیدا سو انار کې نو وځ ولا بالا په وبو نس وو بغیر د دای شول تک تور دی دای شي وو ګور ګور دای معلومیږي دی او مخه دغه یا ښه انار ش بازارونه څنګه دی اوس نسبت تیر کلونو ته بازارونه ولا که شي له جوړي پر دنیا شي نه جوړي دا شي دی او مخبر مصرفونه لنه بس شي داخل ګو پکړي ښه د ډیر حدا پوری داسې نور هیوادونو ته هم صادریږي هلته هم بازارونه کمزوري دي هلته کمزوري دي وو نو شانار چې نه یو ځای نه خرڅیږي خو شانار بیا د مرتو په ښار کې لا خرڅیږي مګر نه خرڅیږي انار ډیر خراب دی ولا ښه اوس راځو اجي صاحب یو بلې برخې ته هغه دا چې دغه د جمعې په ورځ خو اکثریت د ښار خلک دا فکر کوي چې راځي ارغنده او تولار سو میله زین تولار سو دلته راځي میلایان ولا دلته راځي و کم کم میلایان راځي مګر وسته شبه غمې دي ان شاء الله ګرځي دا چې د خلک په یاله کو کې په خوانه سوې ګرځي دا ډیر خوشاله دي تا ول شبه غمې د ماچول دا فکر مې وکړ ما چې ول چې میلایان نشته شو ځنه بیا غمې یو و چې یو ځای ته زی بیا نه یا یا ان شاء الله تعالی به خې بیا غمې متکازه بس امنیت سي په یاله کې په خوانه په مشکل کې بو وسته ان شاء الله ګرځي ګرځي بیا غمې ځای ښه میلایان چې دلته راسي ډیری راځي او کلر لږ راځي یا یا ډیری راځي بس ما په علاقه کې د شپږ ورته پنځه لږ شل کس ځوانان دي بلل ناس میلاکي ګرځ ناس بیا غم ښه یو شی داسي دا کله چې یو څوک باغ ولري د یو میوې ده او یو څوک داسي ورته راځي د میلې په صفات باندې راځي دغه څه وخت ډیر درد ورځي چې ډیر درد ورسي چې دا اوس څنګه حساب دي د څه نو پر هغه وخت ډیر درد ورځي چې په وبو نه رسیږي وبو کمی لري کمی بالا پر ځای ځای کې دل د بازارونو هم خرابې او د دې خوازه خې شپې ته ملمانم را روان وو شپې ته ملمانم را روان بیا روزم راځي وو وو پر ځای بالا دې نکړه په کابل کې ښه عزیز یو پښتنه مخ کې یو بل ورڅ ښه ام طرح کړل وو وای دا انار چې شکی دا ته چې وای خلک پښتکان پښتکان دې ته ول دغه نوم وای دا ته خو نو دا شکر دی په دغه نامه دی مشهور دی په پښتکان وو دا وا دا سه وخت هغه چې داسې ورته ګوره دی لاندې را شو وسوي دا نار درخت او دا نار سره شو وسوي بیا دلته درخت مته په کاسه مته و چرګ را و باغوان په کاسه وای باغوان ته وای ش ش ته دغه کیسه لږه ته وکړه په څه وخت کې دی داسې شوخي کوي دی په دغه شوخي کوي چې دا درخت مته یا باغوان یو چرګ نو تر اوري باغوان ان دی بالا په شاخ و درې درز را شو وسوي دا چرګ روزه وړي وخت وخت یا هغه ما دی
غواړي دی بس په یو دوه ورځې کې داسې غواړي چې باغ ډېر وي او که چیرې ورنه کول شي انار ته تاوان رسي وو انار ته تاوان رسي ډېر ډېر یو جالبه چې ستا په ژوند کې فطار راغلی ده کومه خاطره لري خاطرې خو نو ګرد ژوند مې د خاطرو سره دي ولاکه څه درته وایم اوس تر خاطر ته وایم که غوږ درته وایم یا د ترخې څه به تیر شي او خوږ راته وایي خوږ نو څنګه خوږ خوږې خو نو ډېرې دي ولا خو ما اوس یې لیم اوس هغه بس وایي خوږې ډېرې دي اوس په خوږو کې کومه درته وایم نه چې وایي دوه لارې دي دا خاطرې خو او هلته یو حاجي صاحب نقل هم درکوي و کومه خاطره ورته وایمه کله خاطرې خو نو ډېرې دي خوږ په یار کې بارز مرسته ګرد پټاکی وری چې په خدای دې والو ته څه مال دا شی مرسته ونی چې کنه په باغ کې بیا وایو ته درې نه خاطرې وای غزل هم وای ولا وای غزل چې وای کومه غزل وای ولا رقم رقم غزل جو وای بل خپل د چا غزل شخ خوان درکې هنرمندان د ټولو در خوان راکې داري و د جلا جلا خوان در خپل دې غزل وای او او وای خپل چې ځان سره روانه په باغ کې او ترنم کې یو غزل وای میدا میدا ګډ کم وای بالا خونو شش غزلی ولا پکشی کی وز نه راته وز به خدر سام لاج یا در تو وایم د خیر شنه نه ژوند دی وز اجي سام استعمال ګرو ته ورزم سي او لکه څنګه چې تا ته دغه سي نکل در کی دغه سي پر خان دی دغه سي بنکل نور کی سي دو سام دو سام سره پر بیا هم بخیر اسې دوستان دا چې مخکې مې ول پارغندا ولسوالۍ کې قرار لرم او دلته د انارو باغ ته راغلی یم او انارو باغ ته راغلی یم مخته مې انار نشته نو دا خو ستا مخ دی پروت دی ما خپل مخ وښه نو تا خواته بیا ډېر انار وخوړل ورور چې هم وکړي انار چې ډېر وخوړل بس جې خواته ملګرو ته نه جې راخستې دوستان نن خپرونه کې ټول حاجي صاحبان محترم مشران دي دا په ولسوالۍ کې د داخلي او محل مشران را سره دي او زه چې راغلم ما دونه نه دي خندلې دلته چې راغلم بیخي ډېر مې ورسره وخندلم او لا ورسره خاندو ښه حاجي صاحب مخکې د اشاره راته وکړه تا ولا اخوا ته واړولي دا یو زباش دی دا ما استاد دی زه شاګرد یم دا یو استاد دی ښه اې څه نوم دی ما نوم بازار شاه غادي ادر شاه هغه ته مترم دغه بازار څخه اکثریت وخت دغه میلمانه راځي کنه دغه باغوان ته په څه وخت کې ډیر درد ورځي باغوان ته په هغه وخت کې ډیر درد ورځي اوس خو شاش کال خو تاته د مرمې شي شاش کال خو موږ یو لیټر چیل په یو سلو شل افغانۍ رانیول په سل افغانۍ شل رانیول او دلته په میلمانه راله جنګ به راوالي او موږ درځو دغه ته ارغنداو ته خدای مو راوله بارو مونږ راله په پاکه به سره ناست وو نو باغچه به هم تجربه موږ په پونه ورکړي وو والا بو ماشين چالان کې وبو را رواني وي دي بو نو ناس په مجبور ټول چغانار وښ کوي شاو دي انار دي بو والا څه خراب هغه ټانار وښ کوي دا ټانا چې به وښ کوي هغه به وخوري چې و به خوري مش په نوښه نه کوي سره مې کوي به خوري بل بر والا څه انار به دغه کوي و بکی په درخته پورې درخته پورې و بکی سړی به ورکی بل به وځ به شي وځ به شي بیا ته به پښې په کړه لار به و پرڅوي ا بازارې چې مې بیا وسره ا بازارې چې مې بیا وسره وکی ا موږ خو بیا د سارا خل ګور ته قتل بوبو چې ولا بازارې چې مې وسره وکی انو دا نه خو نو دا جمعه خو د دې سکیا و ا خدا خو د پزړدی بل جمعه ا دې چې براري اغه نار به موږ بیرته وشکوي البته به مې شو دې چې په ناسو دا نار چې به داسې دغه کوي و بکی بیا به چې دا نار هغه به موږ یو کښینه په لاس ورکی هغه به انار ته کاج کې پر داسر به پوښتې دا به دوه سر دا به نو شت دا سر به نو ډیر غوړ کړی وو دا شت زدان سی به مینا سر جوړ کړی وو بیا کای به فقط هغه به هغه دوه شای چې پرواشه پر سر به پر اتی سو دی دی په سره و خو جدل کای به تا دا سره وصول دا سره وصول ما سر غوړ ډیر نه یو دا یاره دا دور فشي کې وسه دي خلاص سره سب دي دا زما او سال دی چې کو سره دي او هغه ته عمر زما حاجی صاحب ته عمر السلام علیکم ایسا علیکم ورحمت الله دا یو څه جوړ وسه نن دې سم تر نن می توري علي ښه
ایسا ما تا داگه شاگر دیوائی وای دی خورا انتی گیره تا کهی وانو خم خیر جی دست را تو ایسا ستا نظر رو سپدالی که زدی در بازار رسی داگه زوانان رازی وای رازی دا جی سب باخت وار سو میلی تا دل تا چی بزگر بیچاره خوالی بکش توی کردی پا اقا وقتی نور تا رازی چی راست داگه باغ چی سر اردیه کنه داگه تا چی شی وای؟ داغه باغ شی وقت داغه باغ آره یکی پوچیکی تنگه یه آره میه شن پداغه وقت کمک نور سرکی آبی آبی از این دلاری پد رخت پولی زده دل آنار ووز بیشی داغه باغوان تا چه وقت دیر دارد ورزی دارم مرتلا را دیشن دانی میشه نازمو پرآگا سر بیاره نازمو یا ما کوست دارد درگلی یا ندیر درگلی یا که بد دارد نی درگلی دارم مرتلا دارد نازمو مرتلا مرتلا یه خبر شده دیر ای صاحب تقریبا څو عمر لري یاره 50 د 50 دیشن او اکثره د اطراف خلک شي د سارا یا د ولسوالۍ ده دا جسمن ډیر قوی دی په دې خاطر باندې چې هر وخت کار کوي راوزی سار راوزی بیلچپ وژه بیا نو ماشام رواني او پاته د شار خلک خدای راکه می چې سلویشت ورته بیا لا کړه په لاس هغه کړه ورته لاس چې موږ وګورځو ورشته ای صاحب خپلم داسې میلو ته وتلی و لکه کوم کوم ځایونو ته کاسیه ته تلنی یو شاغه ته تلنی یو ښه داسې نور ولایتونو ته تللی یاست سږ کال مو ایراته ولاړو زه و دغه اکا ښه اکا درسره و اکا خو اوس داسې لیر راسه ناست دی اوس په راسې ده زه سره به هم ګپه وکړم ښه اکا به راځي دلته اکا به ته راته راغواړي صحیح دي دغه وخت کې چې تاسو د ځوانۍ په مرحله کې ستاسو میلې څنګه وی کو داسې راته وایست د ځوانۍ مرحله کې په دې کې انډ والا په دغه ټکو ټکو کې دغه خبرې دي بالا والا کوم شې لا نه د ځوانۍ نه یې کوسي نه بیا او عمر دغه سي تیریږي ښه د سې او جالب در باندې راغلی چې میلې ته تللی یاس او ډیره جالب پیښه سی وی و مې نه ته شاغه تبلارو په لارې په موټر چا پاسو او دا کوم ترخه خاطره ترخه خاطره سره شه او دا سي وخت راغلی چې وخت مو دیګو هرڅه سم کړی یا مو غوړی نه وړی یا مو غاز دبا یې رسېږي و دا پروش کال غاز دبا یې رسې یو دی چرګان وښ پرتیا وی د غاز دبا نه و شه بل دا سي ستاپ ژوند کې کوم د جالب خاطره در باندې راغلی او اکثر یو شی بل زرته وایم داغه په ولسوالۍ کې په داغه سارا خوخ ځایونه کې چې دي اکثریت دلته په کور کې وای داغه چرګ یو سیده باندې او سپینځري ته ورکې چالالي کنه دا شيستا داسې وخت راغلی چې چرګ په نیمه د څه غستري یره د سینه د پېښه سره د خپل ملګری په اړه کې څه وایي دې څه کوي تا ولې سړی دې سید سړی دې ورور بابا په خپل بار له بیا نه سپمې څه نو هغه څه څنګه خاطره راته وایو اوس څنګه خاطره درته وایم دا چې لکه اجي صاحب ته مې وایل دا چې وخت راغلی دې چې چرګ په نیمه کې درته غستلې یار نه دې راځي چې چرګ په نیمه کې دا سې نور د انټر میلې ته تللی یاست دا سې میلې ته کتلې یو وخت از ما د مرګر سره نیښه ولاړم انمنته بله نیښه مې په انمنکی اوه بالا په انمنکی چې مې نیښه وې دا غو خلګ سره زه په شال کې اخته کړم زه په سبا سره دې نیښه ولې زما په سر دی وخوړل دا زما د مرګر دی دا اوس یو ولاړ سو اوه څه دا جی سره اوس ولاړ اوه دا دې په ادار سره اوه خو دا چې خاموشه ناس ته ما چول شپول درد ورغلی دی در خو نه ورغلی دی واینه اوه واینه درد ورغلی دی یا موږ خو بیا دوه نفر راغلی یو ډیرې نه یو یا نو بیا د سړي شي د لپاره غیاس نو بیا د منوي زاس یو څلرو په دا مننه خدای دې خیر درکې هغه سم محترم ژوندې وسې چې زموږ دعوت مو قبول کړي او موږ هم داسې راځو د غملې یان سره چې ملې کې کله راو د موږ ملې یان سره ډېر سات شریږي مننه خیر اوسې بیا د لمې د واد موږ ډېر عزت لرو دې بچرګان په دا شای کې په دا دوی کې په دا ګرمۍ کې د ارغنداب ته ډېر تیږي انو چرات نو د ارغنداب د خلکو سره ډېر موږ مننه دا چې شپې عزت مې مننه رخصت کړي Да, не, че я побезите, рухсат, ке я, че по куце карабане, мышка джинжих лаки, я по продабаре увиди,
یا بل څوک ورته پکړی یا په نارو یا په نارو وی دا خو ډیر بد کار دی نو دا موږ په توونه کې بداس پیښه ده هغه مخ کې بونه د خراسې مرسکان په څوک کې غلا کړو وخت سپیل ده یو ما سم مرسکال په څوک کې واسي وای مې لا به واغه په 15 پته زرو تمام سول وره مرسکال موږ غلا کړی وبو به تی نو د مینمچ سره عزت وکړي ډیر ښه خبره ده ډیر مننه خوشاله اوسئ زما محترم زم د بغل باغچه ته دلته مې واجی صاحب ستاسو دلته ورته ورسه هغه زم دوست ان شاء الله خوشاله اوسئ الله یا هم په خیر اسه دوستانو ارغنده ولسوالۍ کې قرار لرم او دلته د انارو باغ ته راغلم او دلته د انارو موسم هم دی او انار هم دغه سره روان دي راته انار هم مخ ته راورسېدل دلته هم د ارغنده ولسوالۍ د مخاور سپینډری مشران د قدروړ مشران را سره دي د دې سره خبرې اترې لرم د دې خاطرې د دې په ژوند باندې به غږیږو او د دې سره د ملي په اړوند باندې ورسره غږیږو لومړی به هم د غاج صاحب محترم ته راسم سلام علیکم وعلیکم السلام سلام ژوند دی ایسا محترم لومړی نوم راته وای ما نوم محمد جان محمد جان ایسا محترم اول درته چې میله څنګه ده بس ملي خو نو شي وس سمې دي او ریښې څه څنګه تاثیر لري په څوک چې ملي ته وځي ټول ورځ خسته وي بیا چې کله په هفته کې ورځ ملي ته وباسي د دې لپاره څنګه غټوره تمامېږي مېله خوشاله ده مېله خو د صحت لپاره ښه ده چې سوې وکي پاتې کې ورځ وکي که دا وته کارونه کوو او دا اروزه مېله بیا څنګه اروزه مېله نو نه کېږي په افغانستان سږ کال انار څنګه دي ولا سږ کال انار ښه دي خو دا بارانو یې څه سره ده کړي چې ضرر کړي دي ښه زره رسولې وي بازار نرخونه څنګه روان دي بازار خو نوم د مارکیټ یې څه کمزورې دي چې اوس یې مارکیټ ته ور وید انار بهر ته کړلی معنا صادرات یې وای نو بیا ښه پیسې جوړولي ښه خپله همدلته مېلمانه راغلي یاست او که خپله دلته یو باغ لري بس دغه د باغونو اجاره کوو ده ښه ډېر ښه دلته د دوو موضوع سره زه دلته مخامخ شوم یو دا چې په دغه باغ کې چې دغه انار چې راشکي دغه ته پښتکیان ورته وایي چې شي اوس ما نه میریږي وایي پښتکیان ورته وایي دا ولې ورته وایي دا نوم نو دا خو پخوانۍ اصطلاح ده موږ ته ستاسو خلک یې کارګر بولي یا یې مزدوران بولي دا د وطن خلک یې نه پښتکیان بولي د دې پوښتنه تا نه ده کړې په دغه باغ چې ولې دغه ته داسې وایي دا خو پخوانۍ د دغه سره اصطلاح ده کاریه کنه و جم کارګر یې اصلي کارګر موږ څو موږ کارګر ورته وایي او زه دغه اصطلاح سره داسې مخامخ شوم ښه یو خبره ده یو شی باید بل زو وایم دا د باغوان چې دی دغه ماشين سره ډیر بد وړي دا وړي ونه دا خو دا انار خنور خراب وي دا چې لاس ته یو خره د جمړی دا د باندې مړی دا خو یو بکی هو دا یو بکی یو اجي سب سره مخامخ سم هغه ټول د بازار دی چې راسي وای دا انار وای په درخت کې دی الته وبکی برای هغه هغه ځکه وز به شي زین روان سي او دا خو زین دی نه دا تکبرون دی زلمون دی یو دا څه شي وخره لاس نو خدای پاک وکړي او نو دا ول چې مر دی داس یو بازاري چم را سره وکی یو بازاري تخنیک را سره کار کی مر دا وای د انار سم دی هغه چې وګورغه وبسوي ابل واشه دیم راسی مرم داس یو د سارا چا مو سره کو دوبه ډکو کښنن ته په وو ویل اجي سم داس یو جالب خاطرې سره مخه مخسوې خاطرې خور ډیر جنوس د دا ډیر څه یو
تیر سنو سن خاطر تو داسې چې وخت دغه کاریګر چې موږ په کاریګر زما دا نوم یې ریږي دا کاریګر چې ورته داسې ورته ګوره دا نهر درخت سره شوه سوی لاندې را ایله سي وتاسو ډېر پېښ شوي دي درخت ته وکېږي شاخمات سپارکۍ سه قلمرق وکې را شي یو بل شی وایي چرګ غواړي که څنګه سه و په اخرې کې چرګ غواړي دا مې اصطلاح ده پخواني سه بس دې جوړه ده چاکرې سي بخښه خلاص ول شر ځینې غواړي د باغوان ښه هو وایي چې دوه ورځې بعد چې چرګ غوښې را نه وړي ورته وایي انار ماتي و شاخونه ماتي تاوان ورسي یو پدرې منه دایي زمو ته دلته دا اجي صاحب ته ورزم مخکې هم خبر سم چې اجي صاحب محترم دی یو حدیثي سره مخامخ شوی و اجي صاحب محترم تاسو نوم محمد نعیم محمد نعیم اجي صاحب محترم نور به په دا باندې نه ځغې په قط په یو استلا باندې دا پښتکان چې ورته وای د ته ول دغه نوم وای پښتکای نو پښتکای د وخت دا وخت د پښتکای دی پښتکای دی پښتکای دی ونه اوس په دغه دغه کلی دغه دغه کلی دی پښتکای نو مې وړی دی خلاص ده اوس نه وړي چاره کم سي یا بالا چی دا اجي صاحب متاس باندې وای دی پښ سره مخامخ سوی دغه جریان لرته وای پښ سره خو نو دغه دلته ودا چې ډیر به دغه په څامله کړی دی چاو نه موږ په سره کې وتا کو وای دی اغه چې نظر عالم وای دی مرب دغه چواله وتلم نس دروازه و اغه چې و وتم وای دی پښیم پرومش شه ا بالا درس ا درس سره نو بالا دغه کساو دوریا بوزه دوریا بوزه بس خلاص مونږ نو بس وخت ته لاندې جوړ صحت در کوي سم محترم تاسو ډیر به بانډار نه سره وښدو ما زکه مخکې تا یو اختار راکې موږ غواړو چې داسې قدرمن سپینډر سره کښینو یو شیبه ور سره وخاندو او د دې ډېری جالب خاطرې د ځان سره ونه دونه خاطرې دغه دې مګر وځ مګر سره یې چې وځو ته اخلاص ولا کې چې دا غي وکس از د تر سره بس کتاب لیکل کېږي دا غي وکی بیا کلمو کتاب دواړه ورکس خو نو دا خدای دې او ژوند درکې ژوند دې وسه سم ترم استاس بغیر ته بول اجي صاحب هم ناس دی اجي صاحب او ناس پینځري ناس پینځري دا خدای دې فارقه ولا کې وخت پاین وسه دې اجي صاحب دې څه وایي وای تر وسه یو خوانه دل لري څنګه یو خوانه دل لري خو نه پاره دل لري نه جزا مات دل چی شي دل لري هغه نه خدا په یو څه وي دا خدا په ځان مې واجه پر تاسو هغه یا چا کار ته ورسه دل نه نه کار ته هغه نه خدا عزیز صاحب دا پښته کی ته ولی دغه نوم وای دې زما ولا پای دې دې به جو خط پای ستاسو ګاډې پیری ویني ولي دي نو وای چی دي اجي صاحب دلای وته وای دا یې سره کې اجي صاحب اجي صاحب دغه پښتکان ته ولي دغه نوم وای پښتکای دې معلوم دار او بس پښتکای دې دغه سي پښتکای دې غنه مکو دا ستاسو د ځواني د وخت څخه دغه نوم دی هغه پښتکای دې د وخت څخه دغه نوم وخت څخه دغه پښتکای دې صاحب اجي صاحب تاسو ځوان کې د سیو جالب چې شته باندې راغلي دي ولا که شي لا پروز مني زنه نه ولا که د خر لا راشه وسو نو لا کوم د لانی شاخ ما سعودي کښنه سړی اځ ته ته نه ورته وای دی ګوره در باندې لګیږي مګر ته نه وای یا دې نه وې پد لا دې دې نه چې دا چې ګوش کړی دا ځانې بو اځ اځ صاحب دا ستاسو په وخت خو هم تاسو میلې ته وتلاس کوم کوم زین ته میلې ته تللای شاغات اتلو نور ولایتون ته تللی یا ما ده ایزا تا څنګه راته ما څه مال دا بابا سره بل ولا کسمې ده مو دې واکا او پات دا جو بخښه ما تا کا سایه ده جو لا کنه درنه نه ده نو دې بچی رکل یا تا شه ته دې شه خوای بابا سره هم سم نه دیل لري
دي درواغ وي ما صاحب تاع شي زنا واش جوج كان تورا غلا لا خداي دغه سي ژوندیر اتلری خداي مو ام دغه سي هر وخت خندان راتلره دوستانو زو د نور ملیان پر طرف باندې مننه خیر اوسئ سر بیا هم په خیر راسي دوستانو ژوندون له تاسو سره ملي خبرونه او دلته ملي تر اغلیو نن هم د ارغنداو ولسوالۍ کې قرار لرم ارغنداو ولسوالۍ تر اغلی مو دلته د ارغنداو ولسوالۍ کې د انار یو باغ تر اغلی او دلته می یو اجي صاحب هم تر څنګه ولاړ دي سلام علیکم وعلیکم السلام صاحب ښه په خیر مننه ژوندای اوسې لمړی دوستان ته ځان معرفي کوي نوم نوم علي احمد دی د ارغنداو ولسوالۍ چاول به د کلیم دغه اځ سم محترم انار څنګه دي درته وای انار سر کان شي خوندور انار دي څه باران خو به توان نه ورته رسولي مخکې خو څه باران نه موسو ولا باران نه پیدا ورته ورسو څه هغه ګټمن سو ډېر ګټمن سو ډېر خوندور سو دغه صفات ول د مرزو صفات ول څه تیر کال ته څنګه دي سش کال سش کال انار ډېر خوندور دي څه می شو خوندول سشت هغه دلته چې څوک کار پکې کوي بزګری پکې کوي دا هغه روزانه کار کړی دی کنه و ولنه دې کړی څه ملایان څنګه دی راځي ملایان و و ملایان تر نه راځي دا څنګه باندې چې بيخي ځین نه پستانګ چې چار څه کوي څنګه ډیر راغله یا شکر دی الحمدلله په بدر سره ځي مل من راځي چندان یو ورځ نه راځي چې نه جرا کوي څه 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 څو تا دلته کاریګر کار کوي په دغه باغچې کې دغه پشتکان بله و پشتکان و وسخنو سره ولاړه له پشتکان اختاج په نور بخچو کې شه شه دلته خو دغه ملایان هم ډیر راځي او دغه د ولسوالۍ ژوند ډیر جالب وي کنه او د دې سره ساسي داسې مختلف نو خلک دلته راځي ډیر چې درته جالب او ډیر ساده داسې نه هیریږي داسې جالب راغل دی او جالب اسانه والله کنو څو ما یار یات من راځي دا ستاسو سره د غندوالان سره کښې نه کله کله تاسو د چا سره مجلس کوي څوک داسې تر معلومی ری شاغ ډیر داسې په چا باندې ډیر غپې کوي ډیر داسې خندروي په کلیوالي اصطلاح باندې استیز د بانډار مالګ اخن نو څوک تر وسه مخ ډیرې داسې خلک په خیر او وینې کښې باندې راځل تناس شه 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 د خپل ژوند څخه راضی یاس ډیر د بانډار سره راضی شکر دی الحمدلله څه نو دوستانو ارغنداو ولسوالۍ کې قرار لرم او دلته د انار یو باغ ته راغلم غواړم چې د دغه دوستانو سره هم ووینم او دا میله د دوی سره ولمانځم نو دلته نور ملګري هم ستا د هغه پورې ورځم او د هغې سره هم د زړه خپاره کړم مننه ایسه محترم ژوندی اوسې جوړ بیا هم په خیر راسي دوستانو دلته انار باندې لګیا یو ما هم دلته روزانه شروع کړې ده سره روزانه سره کوم د انار بس وای ور وای دا دورې واړو بل بیرته ته وای دورې را واړو او وس حیران پاتې مچ کوم خواته واړو دلته ورور سره هم لنډه خبرې لرم سلام علیکم وعلیکم جوړیاس په خیر خیرات ژوندې اوسې نوم دې احمد شاه احمد شاه احمد شاه جان چی شکایت ده د انار کار کوم شاه په دې کې څنګه په پیژې سمانار سره کوم معلومیږي چې سمانار سمانار چې ټکی نه لري جوړ روغ دی سره انار پوستونه سره زه اوس یو دانه راپورته کوم لکه دغه دا خو کښنه دی کنه کچیر دغه غټ وي دا سم دی او دا سم دی چې ټکی نه لري ګوره دا ټکی لري زخمی دی ښه ښه او دا به ګوره وبکی او وی صحیح دی ښه څو نو وخت کې دا انار کاروبار کې د انار کاروبار خو نو وس زه راغلی یم نن جزام نه مور د کله سم مور زه راغلی ښه دغه نه پکې مسلکی او شا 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 بیسه څنګه دې ساش کله نار څنګه درته وای به ښه سم دې ساش کله نار سم دې ډېر خوندور دي
شه دلته چې په هغه کاریګر جیل ته کار کوي په یو باغ کې هغه ته چی شي وای دغه نمانځ مې ریږي پښتکیان ورته وای پښتکیان دا ول دا نمبر ته وای بل نو نه کدا خو نو مستې پښتنو نمانځ پښتکیان دا پښتکیان دا زموږ چې ورکو ما ما به دا فکر کوی دا سوزلی انار نه لکه داسي چې سوزلی ما چې ول دغه ته پښتکیان وای چې دغه سوزلی دي دا کاریګر ته وای او پښتکیان داسي معلومات نه دی کړی دا نو چا پریشي دی څنګه پریشي دی و نه رمان میزد دیش ش خپل دی معنا راش کوری دی او سیور خیجه سیور خیجه ش دا سی وخت راغل دی چې انا روس رایل سوې ته مخ رایل سوې خما خاک پیش شي زی وخت دا دی چې په شخ باندې ناسه شخمت سوې او ما چیز خو نو ما چیز څوره له دل د انا درخصه یار نیم را ولی دلی در واسه پوری خو مرگری مخام خرا ولی دلی دی و خواه کل نکل شاخ ماتی را خطا است بیا پرخاندی پرچاری چه پکوی؟ یا نو که خوش نو پرخاند سنگ را شواس ولی که خوش بارو خونو ام یا یو خاندی شای پا در واسه که داشت پیش سوید؟ یار نده پیش سوید در واسه خو شای او خپلا خونو دی پیش سا خدای لیری ساتله او بیشک او احتیاط دیر که پکشی گز شای وز دلته چې ګور دا انار چې کله موسم ته ورسیږي میرایان زیات راځي کنه تاسو هم داسې یو باغ ته ورځئ میلې لپاره خو د ورځو ودې نور چې خلاص ورځو میله ورځو نور میلایان هم دلته راځي او راځي دلته جمعې پر ورځ خورا میلوال ډېر راځي ښه خورا و راش کشي ښه یو ښه جالب خورا ته وکړ یو ښه جالب ټوکر ته وکړ څنګه ټوکر یو را کمره ته وای ونه کمې زړه ټوک یا ټوکر به خامہ خره ته نه څنګه وای ونه یا دا ځنه نه پرېږم ما خو نه څنګه وای ښه انار دې وملا کما چول ته وای چول اړې یا ته دې دې ژوند نه ښه خوشاله یا ستدا خپل کار زه خو خوشاله بخ خوشاله بخ شکر دی الحمدلله خپل کار اخته یو ګرد د سرخته زونه به کار نه چې دور دور کیر وخت هغه د خاري دی ډیر ښه ډیر ښه نو مننه کوم ته خپل کار وکاو زه داسې ورزم مالته څو اج صاحبان دي دقیق وخت ورسه په مخه شو داسې خبر سوم د اج صاحبان مې بخي انتیک انتیک کی څنګه انتیک انتیک خورا جالب کی او انا ولا صاحبونه انتیک انتیک چې وځي کول ته ځن را ته خپل کار وکاو موږ به داسې ورس دراغي په طلبه نه مننه ژوندې وسی بیا هم په خیر اسه دوستانو دا چې په ارغنده ولسوالۍ کې قرار لرم او دلته د انارو باغ ته راغلی یم دلته یو عاجز محترم تر څنګ ناست سلام علیکم سلام علیکم السلام ورحمت الله ژوند دی اوسه نوم دی محترم نور محمد عاجز محترم سش کال د انارو په اړه شته وای چې انار سش کال څنګه دی انار خو نو سش کال دا رقم دی چې ول دا موږ ډیره توکو وځي بله چې انار به ګران سي انار به دغه سي خارج هوادوت بولار سی او اید الیز د خاصه او دلته چینه خبرو مکړه بله چې هغه داس خبرو چې موږ به د افغانستان جن غوزی انار بل یو میوه یې یاد کړ چې دا بله وارد کو ما افغانستان به انار صادر کی چین ته یا نور هوادوت بله هغه نو وسول زچو ښه مشکل په څه کې وو مشکل نو د حکومت په ډیپلوماسي کې دی نو حکومت په انار سش کال سم دی د تیر نسبت تیر کال ته او که یو څه زر سی وی دی یا انار دا سی دی سش کال لږ در پروش کال خوندور دی په دې حساب خوندور دی چې چاغ نه کی ښه یعنی دا علت څه دی دا چې انار وچوي دا د باران پر وسو پریب ښه که تر زموږ دا یو د غدینور نو مال میژن نو چې په ابو هوا سره داسې یو هوا داسې یو دغه تغیر لري تغیر ورکی او که دا باران داسې یو ګټ ورته وکړي چې مثال پرې ولې شو ته وشي یعنی نسبت تیر کلون ته سش کال انار سم دی په دې سمو چې چبلې ډیر نه وکړه کنه ورسته کچيري بازار ته وګورو داخل په کندهار کې یا په نورو ولایتونو کې همدارنګه په نورو هیوادونو کې بازارونه څنګه دي سش کال
بازارونه په افغانستان کې بد بلاکی خدا سيدي د افغانستان کې د انار مثال خبري ټول دلته نه خوړل کیږي نه خلاصيږي دی و دوه درو کړیو انار ګر افغانستان نه خلاصولې د خوګر باغونه یوازې کن ارغنداب نه دی پنجبایی دی شلوکورت دی خاکریز دی غسان دی د شهر سپاده و نور یلمن و او دی په ډیر ساحو کې ستا او دی د کابل اخواته په شمال کې انار ستنه د خدا سي خبره نه ده خو یوازې افغانستان چې دی د انار افغانستان نه کارولې دی بله موږ هم دا مشکل یو داسې دی موږ افغانان چې دي سرمایه ګزاري په یوه شان کې نه لري لیوالتیا نه لري ځکه چې نه لري ګوره اوس دا پیسې ټول د پنجاب راځي د پنجاب څخه دا پیسې دلته راځي نو دغه انار به افغانان مجبور دي پنجاب ته بیوړي دا چې ګوره هم دا مشکل د افغانانو دغه دی دا هم دا مشکل دی کله چې دا پنجاب ته دا زموږ انار ورسیږي هغه شش بیا دی په خپل نامه خارج ته صادرېږي سنگاپور ته چې موږ معلومات لرو نورې نړۍ ته ځي لندن ته ځي هاته داسې افغانان دغه ځای سه د واټس اپ کې خبرې کوي چې مثال یو انار چې دوغنې قدر دا اوس تا ولیدل یعنی دوغنې انار هلته په لندن کې په شپېته اویا افغانۍ یوه دانه دی دا د پاکستان په نامه ځي لکه زموږ لاسي غالۍ و جنغوزي و داسې نور شیان نو زموږ تجارت یعنی جنس افغانستان دی والته بیا د په بل هیواد په نامه باندې خرڅېږي د پاکستان په نامه ځي او بل د پیسې چې دي دا پاکستان زموږ افغاني تجارانو ته ورکوي هغه راځي دا موږ ورو کمزورو تجارانو ته سوداګرو ته ورکوي هغه بیا ځي په باغو کې سودا وکړي نو دا مال چې پنجاب ته ولاړي د پنجاب خوښه ده موږ د خپل مال اختیار نه لرو دلته دا د اجارې سیستم څنګه دی کله چې څوک غواړي چې یو باغ اجاره کړي په کوم سیستم باندې او خدا سي دي چې سړی دی کله چې انار د دې سول چې مثال د اجارې سول څوک وخت اجاره وي څوک نه وخت وي څوک څنګه کوي نو دا شرالي د باغ والا سره په انار کې وګرځي د باغ کمزوري ځای د باغ ښه ځای دا ګرد معلوم کی ځانته کله چې دا معلوم سول بیا نو دی راولاړ سي دغه وکی د باغوان سره خبره وکړي چې دا په سوره کې دی خپل حساب ورته لري چې دا د کریټ په حساب یا د جالي کارتن دغه درو شان کې وزي په دې حساب دا کې نو دا چې سودا یې وکړله بیا بخت شنې دي که پر وش عبدل اجاره دار توانی کی که نو وش عبدل اجاره دار بیا ګټمندي هو دلته ګورم یو ځنی انار چې دی پټسوی دی علت څه دی چې دغه پټسوی دی علت چې دا دی چې بازار نه لري یعنی دا سمنار دی و دا سمنار دی دا موږ و بیرې دلو چې مثال سبا یا بل سبا یا باران وسی یا داسې اپچی یخ راسی مثال د خبرې دا انار وچی وی خراب کی نو بیا موږ تاوان دی بیا نو باغ موږ افغان ولس باغوانان هم ستړي هغه هم طاقت نه لري چې موږ سره تاوان وسی او موږ هم طاقت نه یو درا ولار سو دا انار بس موږ مزه تکړه دا که چې بیا باران وسی بیا موږ پر دې پلاستیک اچو اوس داسې کتلای سو دا و و پدې دا خو اخواته ډیره ساحه ده کنه شه یعنی دا هغه انار دی په دې کې چاودلی او خراب نشته دا روغ ټول روغ انار دی روغ انار دی ودا سم انار دی ودا ګډ وډ مزه چولې دي د دې پیسې بیا چې نو سم وي شه نور هم په دغه کې چین کیږي و او په دې کې دا خراب ده نه د پښتکان نور چولې دي نو بیا دې نيسته کیش شه دا بیا نور هیوادون ته ځي که یا نور ولایتون ته پاکستان ته ځي شه ټول هغه خواته ځي ټول هغه خواته ځي پاکستان ته ولي یو موږ مارکیټ سي هغه پاکستان بل خو داس مارکیټ مش نه لور بله مننه ایسا محترم ژوندای وسی کور جوړوس خیر ده